اوس هغوی راځي، باید د مزګن د مړینې له امله بخښنه وکړو. سمه ده، رښتیا وایې، د مزګن د وینې حساب به موږ ته راکوي. زما په اند دوی سلا لرونکي اوس د جومات لمونځ کوونکي شول. زه یې هم ګورم. جلیله، السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. خیرات خدای، لکه چې کومه ستونزه پیښه شوې ده؟ ستونزه د مزګن مړینه ده قومندانه. او وژونکی نه دی موندل شوی، د بیچاره ښځې وینې په ځمکه پاتې. دا کار ستاسو په لاس کې دی قومندانه. د مزګن قتل ولې تر اوسه نه دی نیول شوی؟ مزګن خو راسکر رو نه ده وژلی، د هغې وژونکي هغه ترهګاران دي چې د عسکرو جامې اغوستې وې. قومندانه، لیلا خپله ویلي دي چې مور مې عسکر ووژله. د کلي خلک نارامه دي، که د مزګن وژونکي ترهګر وي نو لیلا د هغوی منځ کې څه کول ووایئ. لیلا یې هم په همدې خبرو دوکه کړې ده، داسې یو ځل مخکې هم شوي وو، بیا یې همهغه څاګانې خلاصې کړې دي، زموږ په منځ کې فتنه اچوي. تاسو د هغوی په خبرو باور مه کوئ. ګورئ، څوک چې جنایات غواړي دومره په راحتۍ سره جومات ته نشي راتلی. خدای خپل سجده کوونکي سره وي، تاسو په دې پوه شئ. راځئ چې موږ د دوی د فتنې لوبه ونه ګرځو. د هغوی غوښتنه دا ده چې زموږ ماشومان غرونو ته ویسي. هغوی تاسو ته دوکه درکوي، دا فتنه ده. په دې خبره ښه پوه شئ چې مزګین خور عسکرو نه ده وژلې. موږ هم په دې پوهیږو چې تاسو نه ده وژلې. څه پوهیږې چې کوم بل عسکر به وژلی وي؟ دا خبره معلومه کړه که نه دا فتنه به رښتیا شي. د عسکرو نه دې پوښتنه وکړه قومندانه. شمپیانه، ته پوهیږې چې دلته به څه وشي؟ ها کارونه خرابان دي. خانو مدرېږئ، د مزګین د مړینې تور باید پاس کرو پاتې شي. پوه شوې بیدو؟ سمه ده سرتیریا، د کلي خلک د عسکرو په ضد کړی، پوه شوې؟ ها جلیله وګوره. پوه شوم قومندانه. عمره، امر وکړې قومندان صاحب. چمتووالی مو ونیسئ. امر پر ځای کې قومندان صاحب. تاسو هلته لاړ شئ، ته هم له ما سره راشه، زر کوه. باری وان ته چیرته؟ سدی مورې، باری وان لوري ته دلته. لوري دو مور دی راغلې ده، غواړي ته وګوري. ورځما مورې، ورځما. سمه ده، ورشه وګوره. اسمین جانې، پستنه کې داسې تاره چو ګرانې. په خیر راغلې دودو مورې. ده مور گرانه، گرانه، خدا دل بد نظر څخه وساته. زما گرانه ناوی څنګه یې؟ خایما. راشه، راشه دلته کینه چې د مور او لور په څیر وسو. زه او ته به د دښمنانو زړونه وچاو لورې. ولا حوال، دا کار مه ځنډوه. په ښه کار کې بیړه کول پکار دي لورې. هو رښتیا وایې. د ټولو په خوښه زربې نکاح وتړو. والله زه څه ووایم، باریوان سره خبرې وکړه. زه به تاسو ته یو خوندور چای راوړم خورې. لورې، ناوې لورې، ته دې خو راشه چې ودې ګورم. هله نو جلۍ، زه ته هلته کښېنه. باسه ښه، ته څه وایې ناوې لورې؟ ووایه زه یې اورم. ډېره بیړه نه کوو دودو مورې. ولې بیړه ونه کړو لورې؟ تاسو یو بل سره مینه لرئ، سبا به څه کیږي نه پوهیږو. د خیر کار کې باید بیړه وکړو. سرتیریا، کومه خبره شته؟ کلی خلک عسکرو پسې دي بارانه، د عسکرو کار مو خراب کړ. ډېر ښه،
اړیکې باید اسکرو سره خرابې کړو تر څو چې د مسګین لور دلته وي څوک به په هغوی باندې باور وکړي. وګوره دا نجلۍ ستا نوه خوښه ږیره اوس ډېر ښه د سازمان یوه مهمه غړې ده. قمندانه تا خو د نجلۍ مور ووژله سوچ ورته ونه وایې نه پوهېږم چې څه به وشي د څنګه قمندانه ته رښتیا وایې که دا له لاسه لاړه کلی به هم له لاسه لاړ شي. دا کار خلاص که ساتیریا خبره په خولې کې نه پاتې کیږي او که پاتې نه شي هم د خبرې څښتن سوځوي او هم د خبرې اورېدونکی. هغه اسانه ده بارانه قماندان صاحب سره خبرې کوم هغه پوهیږي ما میشته اجازه اخلم انشاءالله نن ماښام به خبره فیصله کړم. تاسو څه پریکړه وکړه خوري؟ نه وی لور زما زړه نه ماتوي خبره مې مني. څنګه چې ته غواړې دودو مورې ته چیرته ځې لورې؟ د مامېش لیدو ته ورځم. ته څه غواړې یاسمین؟ خور به مې بېرته کلي ته راشي باریوان خورې. زه څه پوهېږم زه خو دې د خور بکیله نه یم. زرکوی لاړ شئ د هغه ځای ښه وګوره سمه ده همدا ځای وګوره سمې وګوره. تاسو لاړ شئ زه درځم د مسګین د پېښې نه همدوی خبر دي. که د عسکرو جامې به څنګه شي؟ سوځوې یې بیا وروسته زه دوی سوځوم. ګوره چې تاسو ګونه ګوري هګیره که چا ولیدم نو خپل مرګ به هم وویني تا اندېښنه مه کوه. آزاده بیا به ګورو. زه لاړ شم. ته هم لاړ شه پام کوه. عذر کوه چې له مسته ناوخته کېږي. پخیر دی وی باریوان ژوند دی اوسې لاسکر سره واده کوي پخیر دی وی. کې دې شي وی ګوري ما میشه دومره بیړه والی کوي باریوان سو وای وته نو خپل کوم لیکم ما سره مینه لري ترخه سمې او نه پاتې ده استوا ده به همونه ګورم. لعنتی کته خلک ګرځې دي نه ونه مر شوی به و زاد مخ نه مورک شایوانا زیلان ولې داسې ځان ګروي؟ نه پوهېږم همداسې یم. که هغه وي زما په ان مچۍ چې چلې ده همداسې ده بارانه دوی به موږ ناروغ کړي قمندانه. همدا اوس دې ټول خپلې جامې بدلې کړي. ما درېږه ډاکټره د هېچا ږیره او ویښتلو یو نه ګورم. ډاکټره ستا هم دا خبره د کومه شوه قمندانه حالې ټول شئ راځئ ما ته غوږ شئ. اوس به څه کېږي؟ ستا ویښتو کې څوک لاس نشي وهلی مه ډارېږه. ته دې جامې بدلې کړه هغه جامې دې چې له کلي نه راوړې دي ما ته یې راوړه. مه خفه کېږه زیلان دې سره به عادت شي. ډېر خلک په سختو حالاتو کې ژوند کوي دا هم یوه ښکلا ده. دوی دلته څه کوي؟ باران زما شا نیولې ده. هله هله زر کوئ زر کوئ ټول خپل ویښتان کم کړئ او ګیره مو هم کمه کړئ. دا به ټول مینځي کېږده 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 پوه شوې دا به ټول ته مینځي. اوبه به لیکمه کوم باران قمندانه له ما نه پوښتنه کوې ته یې خپله پیدا کړه. هله ځه
زرکوی سلمانا ده هیچا گیره اگدونه گورم ده طولو گیره کلاون قماندانا خو دکتر حس خبری کوی گوره چی او سام نشتا ده چه کوی؟ ها؟ جامعه ده ولی ندی بدلی کدی در تمی اونه ویل چی ده ویختان دی اونه گورم زلارشا اوز ده ویختان کم کلا زلارشا دلتا راشا ده جامعه واخلا اگیر تی ویسا چی ویسو زوی پوشوی؟ خو قماندان سیب زنو اولا می جامعه سوزوی بارانا زغوارم چی ده هره بلانا مخی تا وش گورم زیلان ما خوشنی که گزیلان آقا یواز کالی دی زدی ٹوٹا ٹوٹا کھو ما ہم تا او ہم دا ٹول جو حلان دا خوباری وانسر تیر دا دا کارپا بلزائی کی گی کانا خوانی سا ده مور قاتلان با دی توتا توتا که ویزیلان یه ورز با می هرو مرو می خیطراشی ماشون باران خماندانا طول اخبال جامعه بدلی کدی نور کسان اخبال گری یا ویختان کما بی سا استا ویختا خوشتا کنا بارانا دکتر را حالا زر کوا حالا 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 کارو شاگیر قماندانه نکنه تروسه نده شوی بوس هر چه خلاص شل نالتیانو ما تخته ای زده بانده زمتا دو درو ری دیره لره لره نشلو ری سامده نن مخم ممیش سر رزما دواده پا نیتا بسر وغا گیگو تاسه هم سالمش وره وکی سامده هر سنگه چی سخوه خوی دو دو خوری تو خو هم یو کار وکا هاور خوری لگم را سر وکا که دو زوی دواده نمخ کم را شما
ارمان به می خبرو تویسم داسی موای دودو خوری گوری بایی د خدای پر ازا سره به د مامیش او باریوان واده وکړو انشاءالله ته به د خپل مسیحه م وګورې دودو خورې اوس مه ژړه خورې ما هم په ژړه کوې ما چې د سردار رو لیدو ته مې لاړه شمه له هغه ځای بیا ښوونځي ته ځمه اوس د لمانځه وخت دی سردار قومندان به په جومات کې وي ته مزه لورې بیا به وروسته لاړه شې دودو ترورې مامېش ورور او باریوان خور به مې کله واده کوي ډېر زر انشاءالله ډېر زر کاش چې زما خور هم کلي ته راشي او واده وکړي ما ته وګوره خور خو به دې له چا سره مینه نه لري ها لری خو زه یې نشم ویلی راځه داسې څنګه کېدی شي د مزګین خور قاتلان زموږ په منځ کې لمونځ کوي قاتلان په کوم وخت دلته راځي چا چې وینه تویه کړې وي جومات ته نه راځي دوی له خپل حده ووځي قومندان صاحب تر هغه چې قاتل پیدا نه شي دوی زموږ مایسته رانه شي قاتلان اسکر دی باید دلته زموږ مایسته رانه شي هو نه دی راځي ښځه مې لاړه مړه شوه ها او اسکر هم په قصه کې نه دي قاتلان یې هم لا تر اوسه نه دي معلوم همداسې نه ده داسې یو کار څنګه کېدی شي قومندانه څنګه موږ ولې یوه بې ګناه او بې غرضه ښځه ووژنو د میزګین خور په وژلو کې د اسکرو څه ګټه ده ها ګورئ د خدای له کوره ووتلو لږ مو سر په ګریوان کې کوئ دې کار کې د چا ګټه ده معلومه ده مونږ ټول د یو خدای بندگان یو یوې قبلې ته مو مخ دی اوس نو څه وشول چې داسې بیل یو که مونږ خپله دوی ته وخت ورکړو نو په جومات کې هم فتنه جوړولی شي قسم خورم چې مزګین خور مونږ نه ده وژلې سمه قومندانه زه به تا باور لرم تر اوسه مې له تانه کوم غلط کار نه دی لیدلی قومندانه خو دا مسئله لږ سر په دردوي همداسې نه ده همداسې ده د دې لپاره چې شک مو له منځه لاړ شي قاتل اسکر دی ځان دې پخپله وښي باید یې وښي باید یې وښي تاسو د مزګین قاتلان باید پیدا کړئ او سزا یې ورکړئ یا دې لیلا راشي او ودې وایي هو ودې وایي هر څه یې چې لیدلي ودې وایي چې مور مې اسکرو نه ده وژلې هو را دې شي او هر څه دې دانه دانه ووایي لیلا وویل چې مور مې اسکر ووژله زه یې هم وژلم نو د دې لپاره غره ته لاړمه لیلا اسکران قاتل ګڼي هو همداسې ده څه به وشي ها څه به وشي کله داسې وایي نو باید قاتلانې پیدا شي او سزا ورکړل شي رښتیا وایي لیلا به د غره نه راښکته شي او د خپلې مور قاتلان به موږ ته زر تر زره وښایي وبه یې ښایي او هر څه به څرګند شي لیلا د خپلې مور قاتلان ښه پېژني هغه به راشي مجھے پاک شو بار قومندانا مڑی مو چکل کار مو پایدا ورا سبا تان دیکھنا ما کفا دا غیل پارا سرتیری و وجل شل لزیلان سر کار مالا را گیرا دا غیل برکتا دا کل خلکو او دا قومندان ناڑی که او باور لمن زدو دا دوارو ترمنز کرا که پایدا کوا گیرا اسو دیوانه خانده داکتر تا او گو را گیرا تا دزانده او گو را بیا ماده او آیا لکه دین جوانه پسی شوی اتا با همو گو را مگیر سر دیریا نانو سنگا نا ها تا دزانده او گو را زد پاک بلا دم دوڑا دا مهانه مهانه دینا چلیگی پا دیخ پورشا دست من دوی تولاشتر بس دای دیر خبری ما کوای اگیرا پجامو که پاتې شو باری وان زنگ وحلیو نه نه ده وحلی ما ته هم نه ده وحلی تو روسه باید حقا قومندان و جلی وی
دا تا څه وکړه؟ نه به دې ځان وسوځوې او نه هم بل څوک. دا ځلې دې دې کار ته نه پرېږدم باریوان، دې کار ته دې نه پرېږدم. آه مورې آه، د دې حساب به ورکړې مورې. روژدا چیرې ځې باریوان؟ دې عسکرو وژلو ته دې پرېنښودمه. تا سازما ته دوکه ورکړه او وتښتېدې؟ وایم ودرېږه، د دې کار سزا دې مرګ دی. ودرېږه روژدا، ته په هېڅ هم نه پوهېږې. زه پوهېږم باریوان، ستا یوازینی درد دې عسکر لاسته راوړل دي. وای دا د سلا غږ دی. له لرې نه و جلیله، د سلا غږ له لرې نه و. ودرېږئ، نیم دېخوا لاړ شئ، نیم هاخوا لاړ شئ. هله زر کوئ، زر کوئ. یا خدای ته خیر کړي. دا تو جلیله پردیول لکه چې ترېنخه خطا شو قمندانه، او یا هم بیرته وګرځېدل. شای نه ته پته پوه شوې؟ غږ د پاسه راغی قمندان صاحب، له هغه ځایه. مه درېږه جلیله، هله امر مو په ځای کېږي قمندان صاحب. ارهانه رامو، هله راځئ. امر په ځای کېږي قمندان صاحب. اورم کوناک، د مرمۍ غږ مو واورېده. دلته هر څه سم دي، امر وکړئ قمندان صاحب. یو ډز وشو، هغه لټوو تر څو چې هغه پیدا کوو. تاسو پام ونیسئ، له ما سره راځئ. خوارشای زر کوئ، هلا نو منډه کوئ، بیړه وکئ. عسکر را روان دي. دا قاتل باید له دې کلي ونه وځي. دا بېغیرته ترهګران به موږ یو یو نیسو. خوارشای له دې ځایه هغه ونه وځي. ټول ځایونه ولټوئ، هېڅ ځای پاتې نه شي. دا خو نه دمره شوې. دلته څوک نشته قمندان صاحب؟ دلته وینه ده قمندان صاحب. که وینه وي نو ټپي به هم وي. هیڅوک نشته قمندان صاحب. قمندان صاحب دلته یو شاهد دی. هر څه شوي دلته به وي جلیله، څوک ژوبل شوي دي. ټول کلی لټوم قمندان صاحب،
د دې وینې سیختن او تویونکی پیدا کوم او سزا ورته ورکوم قومندان صاحب. جلی ما باریبان لمانش تختی دلای وسو ګورا یانه روزه و غوختل چې تا وژنی ها قماندان می ملکاو سم دلته می مخته راغلا ټول کاری خراب کړ روزه دا کار خراب کړی او باریوانی هم وشتلې هر څه خراب کړل لعنت دی په دې جلای کا کار خراب کړی وی زبای پخپله وژنه بارانا ته څه کوې باریوان ژوبلی کار به ترسره کړې اوس کار د کاره تېر شوی قومندانه یا به هغه قومندان مړ کېږي او یا زه بیا سره خبرې کوو ته ژوبله شوې زما ګرانې لورې مرمۍ ما ته راکړه لاس دې وینه دی لورې خبرې مه کوه مرمۍ چېرته دي هغه قومندان چې ته یې له مرګه ژغورلې وې اوس ته غواړې چې هغه مړ کې باریوان لورې مورې مرمۍ راکړه مه کوه لورې راځه راځه چې بلوک ته لاړ شو ځان تسلیم کا کنه سزا به دې ډېره شي لورې دا لاره ښه لاره نه ده باریوان لورې مرمۍ راکړه مورې ته واده کوې لورې قربان دې شمه ګوره په لاس کې دې سم فرصت راغلی دی واده به وکړې لاړه به شي له دې ځایه وبژغورل شي لورې زه واده نه کوم دا ټوله یوه دوکه وه دلته د قومندان وژلو لپاره راغلی یم که په کار کې مې خنډ شي و به نه وایمه چې مور مې تا به هم ووژنمه اوس مرمۍ ما ته راکړه مورې مړه به شمه خو هغه مرمۍ به تا ته در نه کړمه تا دروغ وویل هغه قومندان ستا لپاره څه نه وو چې ویې کړل ستا په نوم هېڅ کومه لور نه لرمه زه لاړه شه له دې کوره مورې ما به مجبوره وه هغه مرمۍ راکړه لعنت دې وي په تا زه اوس ستا د بې عقلۍ خبرې ومنم ها د ستا زمان لپاره هر څه کومه خپله مور هم راکوی شمه د مړینه مې چې تېره نه شي مرمۍ به رانه وانخلي دا ګیدړه روژه راته پیدا که بادو سمه ده سرتېریا زه به یې قومندان ته ووایم ویښتان دې ولې نه دي کم کړي ها ووایه قومندان ما ونه ویل چې نور ګیره ویښته ونه ګورم زه ورک شه د ګولۍ غږ زموږ د کسانو لخوا اورېدل شوی دی تا څه وکړل روژده د هغه جلۍ سر به مات کړم ستا زړه ډېر په تنګ دی ها یو ښه خبر در کړم چې خوشحاله شې د مزګین قتل د کلي خلکو عسکرو باندې اچولې د بلوک قومندانو غوښتل چې خلک پوکړي خو خلکو غوښتل چې لی لاره شي او ودې وایي چې مور یې چا وژلې ده دا ښه ده چې لی لاله موږ سره ده بیا نه د قومندان او کلي تر منځ اړیکې خرابې شوې لیلا چېرته ده نه پوهېږم ده خود عسکرو جمعی دی جامې و چې شوې لیلا خورې اهو په یو کې د رنګ لکا ده د غوړې والا رنګ و ډېر کوښښ مو وکړ خو پاک نه شو هله زر کوه مخې شه زر کوه هله هله زر کوه زر کوه داسې نه شي کېدلی عسکر مورې مورې داسې نه شي کېدی دروغ و
ټول شیان دروغ وو. هغه څه مې چې لیدلي وو په هغه څه چې پوهېدم ټول دروغ وو. اجازه را کولای شي؟ اجازه نظر کوم سر تیریا. اجازه را که انا شده نه نکده ولی نه پوهیگی. گوره وداره گاه و گورم وداره گاه اسکارا ورو را یو ځل دننه ګورو. مهرباني وکړئ. پاره شئ درکا وای کټو ترخګر هم راشي دارانه نشي ژغورلای د لاسه مو نه وځي. عمره ته له ما سره راځه. هره خوا ولټوئ. دلته جوړشته قمندان صاحب راځه. هیڅ مخفظېږه قمندان، به وژل کېږي. زه هم غره ته ځم. څه وکړو؟ لور دې په ناوې ټوپکې ونه لیده. پخپل تقدیر دې په غوسه شه. Thank you.
ورندارې په کلی کې تر هغه دی کا غوړې مګر ځا دا چې سمو خلری معلومه نه ده ما مشته پاند ښه شوما هغه چې وګورم بیا کورته زما سم ده بارانا څنګه په ناز روانه ده زیلان ته چیرته وی باران درته پاندیک نشوای وو ساړه خو به دې نکیږي زړه مې پتنګ دی هیڅ کار نه یم ګوره دا مې په نوټ کې شته کې دی چې دلته هر څه تیرې دا حال ولري خو په اړه دې خیر نه کوي سر تیرې ډاکټره غلای شه تا ژړلې زیلان خور مې را یاد شو ته ورته اندېښ نه مکوه زیلان په همدې ورځو کې هغې ته هم یوه لاره پیدا کوو سمه ده زه ځان دې ارامه کړه څنګه مې د زوی دوکه وخوړه زه به اوس څه وکړم ما وبخه قومندانه ما وبخه تا رښتیا ویلي وو ته څنګه دا دروغ منلی شې دا ستا د سرتېرو له لاسه دا ټول دروغ دي لیلا مور دې موږ نه ده وژلې دا یوه دوکه ده نه راځم د عسکرو نه مې د مور بدله اخلم خو ما په تا باور ونه کړ څنګه مې د دې قاتلانو دوکه وخوړه ای خدایا کله دې ځایه ووتم زما یوازینۍ موخه اسمین ته ښه روزنه ورکول دي دا د مینې دا وعدې لرې وي قومندانه هغه رښتیا وویل زه یې پوه کړی وم قومندانه زه لیلا پیدا کړه چې دا د مسګن مسله حل شي او تاسې تر خلاص شئ که نه نو وبه یې ګورئ چې هر څه به خراب شي عسکر نور څوک نشي غولولی یوازینۍ لاره لیلا ده هغه دې راشي ودې وایي چې عسکرو نه ده وژلې موږ یې منو زه هم همدا غواړم خو څوک چې غره ته تللي وي د هغه راوستل اسان نه دي که خپله هم وغواړي نو نشي کولی چې راشي خو بیا هم د لیلا راوستل زموږ دنده ده آسمین خورې ستا په پریښودو مې خطا وکړه ما وبخه غواړم ستا څنګ درشمه خو نشمه درتلی نه غواړم چې تا هم په خطر کې واچوم آسمین زه تللم ترورې داسې نه کېږي آسمین ته قومندان ما ته امانت را کړی یې زموږ په کتاب کې امانت ته خیانت کول نشته آسمین لورې زه به نوره خپله لاړه شم زه لاړه شه خدای دې ذهن روښانه کړه د زړه له خلاصه درس ووایه سمه ده زه ماسکر دی مرګ ته په پخورا روان دی راځه اسکره راځه
اجل تدي رزا رزا زركوي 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 حالينو زركوي زويا كوماندانا مورمي زاورشا موري تدل دسا كافي تكار ما زندوا هم دوم را بس دي دو كوماندان کا خلاص کا سردار قماندان می لټاو بکلی کې مې یو طرح کار ولی دا د هغې نوم روش دادای هغه پیژنه ما ګورا لورې دا سردار قماندان دا ورواله ما زای در اده وایا د سرکس لار ته نک دی ما الهغه زای ما واخلې ز پته ما یما دا ست تاسو را چا وکړل باریوان دروغ یو ویل سردار قماندان وژنی قماندان ته زای زنګ مو وکړه هغه بستا جنازه لدی زای څخه ویسی دوزی خاطرش ایجا خوبان کن